سلامونه ستړي مشئ درنو اوریدونکو او د شاهین داستان قدرمنو مینوالو ښه راغلاست او هرکلی درته وایم تمه او هیله ده چې روغ جوړ خوشحاله او سوکاله به یاست. یو ځل بیا د شاهین داستان په خپرونه کې ستاسې کوربه محمد رسول نظري در حاضر یم. قدرمنو دوستانو، تاسې د دې داستان نن 25مه برخه اورئ. تېره خپرونه کې مو د همدې داستان 40مه برخه اورېدلې وه. هلته مو اورېدلي وو چې ربیعي جان مایکل د شا له خوا په برچه ووهه او انجیلا یې په یوه خونه کې بنده کړه او د وژنې قضیه یې په خپله غاړه واخیسته. که څه هم انجیلا چغې وهلې چې جان مایکل ما وژلی، خو پروا یې ونه شوه. میریا هم غوښتل انجیلا خاموشه وساتي تر څو سزا ونه ګوري. دا چې جان مایکل د ملکې ایزابیلا خپلو نو سمدستي د ربیعي د مرګ فرمان ورکړ. کله چې محکمه حاضره شوه، ربیعي په خپل جرم د اعتراف سره سره محکمې ته نور زیات سپکاوی هم کړی و. خو کله چې پریکړه اورېدل کېده، انجیلا راغله او جرم یې په خپل سر واخیست. محکمې د دواړو د بیان د اورېدو وروسته د لا بشپړ تحقیق لپاره یوه ورځ نور هم وخت ورکړ. دا چې په داستان کې وړاندې څه پېښېدونکي دي، سزا به انجیلا ته ورکول کېږي او که ربیعي ته به ورکول کېږي. ابو داود څه کولی شي او که څنګه؟ راځئ دا راسره په نننۍ خپرونه کې واورئ. تر ماښامه میریا د بېهوښۍ په حالت کې چغې وهلې. کله چې په هوښ راغله، د خپلې کوټې پر ځای په کومه بله وړه کوټه کې پرته وه. نوکره یې نږدې په یوه کرسۍ ورته ناسته وه. یوه شېبه خو یې د کوټې شړېدلي چت څه کتل. بیا ناڅاپه جګه شوه او کېناسته. انجیلا چیرې ده؟ زه چیرته یم؟ د نوکرې په سترګو کې اوښکې راغلې. ویې ویل انجیلا له ربیعي سره بندي ده. میریا ته د محکمې ټولې پیښې ور په یاد شوې. له بسترې نه راکوزه شوه او ودرېده. ویې ویل زه والي ته ورځم، هغه زما له لور سره داسې سلوک نشي کولی. نوکره ورجګه شوه، تر لاس یې ونیوه. ویې ویل ستا طبیعت ښه نه دی، ته د بهر وتلو نه یې. میریا وویل نه، زه بلکل روغه یم، خو زه چیرته یم؟ په محکمه کې لکه چې زه بېهوښه شوم. دا د چا کور دی؟ د خدمتګارې د ځواب له انتظار پرته میریا له دروازې بهر ته وکتل او بیا یې نوکرې ته مخ واړوه. ویې ویل دلته خو هېڅوک هم نشته، زه دې ویجاړ کور ته چا راوستی یم؟ آیا زه خوب وینم؟ زما د کور سامان دلته چا راوړی؟ نوکرې د ځواب پر ځای په زوره زوره وژړل. پادري لوک سنګړ ته ورننوت او میریا چې هغه ولید له کوټې نه ور ووته. په رېږدېدلې لهجه یې ورته وویل سپېڅلی پلاره، دا څه لوبه ده؟ زه چیرته یم؟ زما د کور سامان تیت پرک پروت دی. نوکره ځواب نه راکوي. پادري په بې پروایۍ ځواب ورکړ دا ټول ستا د کړو وړو سزا ده. میریا حیرانه شوه، یو ګام په شا ولاړه او د ډېرې بېوسۍ په حالت کې پادري ته کتل. له یوې شېبې وروسته یې د بهر دروازې په لورې منډه واخیستله. بهر ته یې وکتل او بېرته یې پادري ته مخ واړوه. ویې ویل سپېڅلی پلاره، په ما رحم وکړه، راته ووایه دا څه معامله ده؟ زه دلته څه وړ راغلم؟ انجیلا به څه وړ شي؟ زما لور وژغوره. پادري ورته وویل ستا د لور ژغورل اوس د چا په وس کې نه دي. تا د خپلې ناسکه لور د ایثار قدر ونه کړ. تا پر هغې د جادوګرې تور ولګوه. بې عقلې ښځې، ستا ګمان و چې که په یوې مسلمان نجلۍ دا تور ولګوم نو له محکمې نه به د انجیلا ګناه پټه شي. کاشکې تا په لومړۍ ورځ انجیلا د محکمې له تګ نه وای راګرځولی. هغه وخت چاته دا نه وه معلومه شوې چې دا مسلمانه شوې ده. ستا سره د دې پوره ثبوت و چې مایکل ستا کور ته په بد نیت ننوتلی و. که ستا حماقت نه وای نو اوس به د دې دوسیې پرېکړه بلکل بدله وه. خلکو به دا ګڼله چې انجیلا یوه عیسوۍ نجلۍ ده. پاچا او ملکې به هم دا جرأت نشو کولی چې ووایي چې هغه د خپل عزت د ساتلو لپاره څه کړي. باید سزا پرې ورکړل شي. اوس هغوی دواړه بندي دي او تا ته یې دا انعام درکړ چې والي د بېهوشۍ په حالت کې له محل نه راویستلې او په دې کنډواله کې یې وغورځولې. د میریا په وچو سترګو کې اوښکې راډنډ شوې، ور وړاندې شوه او د پادري په پښو کې ولوېده. ویې ویل سپېڅلی پلاره، په ما رحم وکړه، انجیلا وژغوره، د خدای په خاطر انجیلا وژغوره. زما باور نه راځي چې مایکل به دې وژلی وي، خو که دې وژلی وي هم بې ګناه ده. انجیلا چې څه کړي د خپل عزت د ساتنې په خاطر یې کړي دي. پر لوکس د میریا اوښکو اغېزه ونه کړه. یو ګام شاته ولاړ. ویې ویل بې عقلې ښځې، اوس ژړا څه ګټه لري؟ انجیلا پر دې قتل برسېره بې ګناه ثابتېدای شوی، خو اوس ستا د بې عقلۍ په وجه پر هغې له وژنې نه لویې تورونه لګېدلي.
د کلیسا سپکاوی له خپل مذهب نه کرکه او له حکومت نه بغاوت دا هم معمولي تورونه نه دي. اوس د دې د ژوند ژغورل زما په وس کې نشته. میریا جګه شوه، د لوکس لمن یې ونیوله، ویې ویل نه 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 ته ډېر څه کولی شي، ته د کلیسا مشر یې. لوکس ورزیاڅه کړه، له نن نه وروسته زه د لوشه د کلیسا مشر نه یم. ما پرون د والي د خوښۍ سره سم له بیان ورکولو نه انکار وکړ او له دې سره مې لوی پاپ ته خپله استعفا استولې ده. بیا هم ما د ربیې و انجیلا په باب خپل فرض پوره کړی. ما محکمې ته خپل لیکلی بیان استولی ده. ما دا لیکلي چې د انجیلا په اړه د جان مایکل نیت څومره شرمناک و. په خپل بیان کې مې د دې ثابتولو هڅه کړې چې انجیلا د جان مایکل په وژلو کې حق په جانب ده. خو زما بیان د والي د نظر مخالف دی، ځکه خو زما باور دی چې محکمه به هغه غلې کړي. زه ابو داود ته ورځم، امکان لري هغه له پاچا او ملکې نه د رحم غوښتنه وکړي، که څه هم د کوم مقصد په خاطر چې پاچا هغه ته اهمیت ورکړی و تر ډېره حده هغه پوره شوی دی. فردیناند غرناطه کلابنده کړې ده. د ابو داود په هڅو د غرناطې یو بانفوذه طبقه د جګړې مخالفه شوې ده او پاچا اوس په دې باور دی چې د غرناطې فتحه د کومې یوې ورځې خبره ده. د ابو داود په ډله کې اوس ډېر خلک د ده رقیبان شوي دي. په دې حالاتو کې زما امید نشته چې پاچا به د ابو داود د رحم په غوښتنه څه غور کولو ته چمتو وي. خو کیدای شي د هغه د تدبیر په ټوکرۍ کې لا داسې غشی پاتې وي چې پاچا یې مهم وګڼي او د ده په هیله غور ته تیار شي. اوس چې زه تا ته د کومې ضروري خبرې لپاره راغلی یم دا ده چې ته سبا محکمې ته ولاړه شه. دا ووایه چې تر څو لوکس یعنې زه دلته را نشي او ګواهي ورنه کړي عدالت د پرېکړې کولو حق نه لري. که محکمې ستا دا اعتراض رد کړ او پر دوسیه د پرېکړې بیړه یې وکړه نو ته د دې پرېکړې پر خلاف پاچا ته د عرض مهلت وغواړه. امکان لري محکمه تا ته دا مهلت درنه کړي، خو ستا د دې غوښتنې نه وروسته به محکمه پر خپله پرېکړه د پاچا د تصدیق په ترلاسه کولو مجبوره شي. په دې ځنډ کې به ستا مېړه ته د منډو رامنډو څه موقع په لاس ورشي. میریا سر تر پایه هیله شوه، ویې ویل سپېڅلی پلاره ته ډېر مهربانه یې، زه به ستا نیکي نه هېروم. ته څه وخت روانېږې؟ لوکس ورزیاڅه کړه، زه نن شپه روانېږم. د 1491 میلادي کال د اپریل په میاشت کې فردیناند پر غرناطه په خپل ټول توان درنه حمله پیل کړه. د پاچا او ملکې په څیر ډېرو خاصو منصبدارانو دا سوګند خوړلی و چې د غرناطې له فتحې پرته به نه ستنېږي. د شاهین د درې او الب کسرا د سیمې د مجاهدینو د بوخ ساتلو په خاطر یې د سپاره پوځ یوه برخه هماغه لوري ته راواستوله. د غرناطې د پوځ مشري د موسی په غاړه وه. که څه هم په غرناطه کې د منافقینو یوې لویې ډلې فعالیت کوه، خو د ولس اکثریت د موسی په اشاره سر ورکولو ته تیار و. فردیناند د خپلو پخوانیو ماتو نه عبرت اخیستی و. هغه د پوځي برتري او زیات پوځ سره سره پر ښار د نیغ یرغل پر ځای لږ لرې پړاو واچو او په شاوخوا کلیو کې لوټ او چورو پیل کړ. دوی له درې لوریو غرناطه کلابنده کړې وه، خو لښکر یې پر ښار د ورختلو پر ځای د شاوخوا باغونو او فصلونو په سوځولو بوخت و. فردیناند ډاډه و چې د اوږدې کلابندۍ په وجه به د ښار خلک له لوږې او کاختۍ نه مجبور شي او وسله به کېږدي. ځکه خو یې د ښار نه بهر د بزګرانو د فصلونو او باغونو له ویجاړولو وروسته هغوی پر دې مجبورول چې غرناطې ته هجرت وکړي. په 3 میاشتو کې د غرناطې په 3 خواو کې پراخه سمسوره سیمه شاړه او ویجاړه. یوازې د جبل بشارت له لوري غرناطې ته لاره خلاصه وه. له دې لارې نه د سیرانویدا د سمسورې سیمې نه یوه اندازه سبزي، میوې او خوراکي شیان غرناطې ته راتلل. خو دا د غرناطې د لکونو خلکو لپاره بس نه و. ورځ په ورځ د غرناطې د خلکو حالت خرابېده. موسی ته له غرناطې نه وتل او د فردیناند له بې شمېره منظم لښکر سره په ډګر مقابله اسانه نه وه. دغه د پوځ د سپرو وړوکي ګروپونه به له کار نه وتل او د فردیناند لښکرو ته به یې له زیان رسولو وروسته بېرته ښار ته مخه کړه. موسی ګمان کوه چې فردیناند چې هره ورځ د خپل لښکر زیانونه وګوري پر ښار به یرغل ته چمتو شي، خو پر فردیناند دغو زیانونو هېڅ اغېزه نه وه. پوځ د ښار په شاوخوا کې د کندو او مورچو په جوړولو لګیا و. د کلابندۍ په موده کې د غرناطې د شاه زلمیانو د تن په تن مقابلې ډېر داستانونه پاتې دي. یو سپور باز پونده کړه او له کار نه به ووت. له لارې به یې په لوړ غږ د فردیناند کوم ځانګړی افسر د مقابلې لپاره وغوښت. یو خاص منصبدار ته له مقابلې نه ځان غړول د شرم خبره وه. هغوی به له مجبورۍ میدان ته ورتلل. په داسې تن په تن جګړو کې د غرناطې شاه زلمیانو پله درنه وه. د یوه افسر له وژلو وروسته به یې د بل نوم واخیست او هغه به یې ور وغوښت. په دې تن په تن جګړو کې د فردیناند ډېر مهم افسران ووژل شول.
یوه ورځ یو سپور میدان ته راغی، زغره یې اغوستې او له سترګو پرته ټول مخ په خول کې پټ و. د هغه اس ډېر ښکلی و. د فردیناند د لښکره د لومړي کتار نه لږ لرې ودرېد، غږ یې وکړ. څوک شته چې مرګ ته یې زړه وشي؟ کله چې د دښمن له لوري تر لږ ځنډه چا ځواب ورنه کړ، هغه وویل زما اس ته وګورئ، په داسې اس به ستاسو پاچا هم نه وي سپور شوی، او زما په توره کې داسې غمی دی چې ستاسو د پاچا په تاج کې هم نشته. په تاسې کې داسې څوک شته چې د دې اس او تورې هیله ولري؟ کاونت تندیلا د پاچا یو ځانګړی افسر اس ور وړاندې کړه، ویې ویل زما په زړه کې د دې اس او تورې پر ځای د دې ګستاخ د ژبې غوڅولو هیله ده. خو یوه شېبه وروسته د فردیناند زړول پهلوان په خاورو کې لثې وهلې او ساه یې ورکړه. د قادس مارکوس ډګر ته راغی، خو د هغه هم همدغه انجام شو، او له دې وروسته د غرناطوی دغه شازلمي د فردیناند 7 تنه ډېر غوره سالاران یو پر بل پسې ووژل. د غرناطوی په برجونو کې نندارچیانو له خوښیو نه نارې وهلې. شازلمي تر لږ ځنډه د بل حریف انتظار وکړ، بیا یې وویل ستاسې پاچا چیرته دی؟ د دغو پهلوانانو اروا به په بله دنیا کې تر کومه د ورتګ انتظار کوي؟ هغه ته ووایي چې د یوه زلمي توره د وینو رنګ لیدل غواړي. یو افسر احساساتي شو، خو فردیناند یې داس جلب ونی ویل نه، تا ته له هغه سره د مقابلې اجازه نشته. د غرناطوی شازلمي د ښار د دروازې په مخ کې خول له سره لرې کړ. پیردارانو یې په درناوي سرونه ښکته کړل. دا موسی بن ابي غسانو، د غرناطوی د مسلمانانو وروستی توره. ابو داود د فردیناند په مخ کې ولاړ. هغه په ډېره بېوسۍ د پاچا په څېره کې د خپلو وزرونو اغېزې کتلې. پاچا د لوشه د مذهبي محکمې د پریکړې پر خلاف د عرض رد کړی و. د عدل نه مایوس ابو داود د رحم غوښتنه وکړه. د پاچا چوپتیا ده ته له زغم نه اوچته وه. دا یې احساس کړه چې د بخت ستوری سرګردان شو. دا لومړی ځل و چې د فردیناند په مخ کې ولاړ و او په کرسۍ ناست نه و. کله چې دی لومړی خیمې ته ورننوت نو فکر یې کوه چې د معمول سره سم به اوس فردیناند ور وړاندې شي او ده ته به په مصافحه لاس ورکړي. دی به په چوکۍ کښېنوي او د ده د راتګ د سبب له معلومولو وروسته به ووایي د لوشه پادري لیونی شوی دی. خو چې فردیناند دی ولید ویې ویل ابو داوده زما له تا سره خواخوږي شته، خو دا د کلیسا د محکمې پریکړه ده. محکمې پریکړه ما ته د تصدیق لپاره راستولې ده. زه مجبور یم، ستا له لوڼو نه مې دا توقع نه وه. ابو داود په خپلو غوږونو باور ونه کړ. تر ډېره ځنډه یې پاچا ته کتل. بالاخره یې په ماتو ګوډو الفاظو خپله وینا پیل کړه. څو جملې وروسته یې په وینا کې فصاحت راغی. د ربیې ونجیلا د بېګناهۍ په ثبوت کې ډېر دلایل راوړل، خو فردیناند سر د نه پر ځای وخوځوه. ویې ویل ته ما نشې قانع کولی. ستا لورانو پر خپله ګناه اعتراف کړی دی. د دې امکان و چې د مایکل د وژلو ګناه مې بخلې وای، خو د کلیسا سپکاوی او د حکومت نه بغاوت داسې جرمونه دي چې په هیڅ صورت هم د بخښنې وړ نه دي. ستا د یوې لور په باب د محکمې دا نظر صحیح دی چې هغه جادوګره ده. د بلې په باب د زه دا منم چې هغه څه کړي او یا یې ویلي دا د لومړۍ د جادو له اغېزې دي. خو د حکومت، کلیسا او محکمې په اړه د دې خبرې ما ته هم له زغم نه وتلي. که د لوی پادري لور هم داسې خبرې کړې وای نو انجام به یې ستا د لور په شار. د ابو داود غږ کېناست، خو بیا هم همت وکړ او د رحم غوښتنه یې وکړه. هغه خپل خدمتونه واسطه کړل. ویې ویل علي حضرته ما دا ویښتان ستا په خدمت کې سپین کړل. دا لوڼې زما وروستۍ تکیه ده. پر دې زاریو فردیناند لږ چوپ شو. بالاخره یې وویل زما د رحم د عدالت پریکړه نشي بدلولی. ابو داوده زه افسوس کوم، ته له صبر نه کار واخله. دا ستا د وفادارۍ د ازمایښت مهال. هغه ورته وویل علي حضرته زما په وفادارۍ کې هیڅ فرق نه دی راغلی، خو هغه زما لوڼې دي. هغوی ستا د هغه وفادار غلام لورانې دي چې د هغه د هڅو په نتیجه کې نن ستا پوځ د غرناطوی 4 دیوالۍ ته رسېدلی. دا د هغه سړي لورانې دي چې تا ته یې له همراته د ننوتلو ټول بندوبست بشپړ کړی. ستا له مخې نه یې د الهمراته د ننوتلو لپاره د ابوالحسن او زغل غوندې کمرونه لرې کړي دي. زما باداره ما تر اوسه پورې د هغو انعامونو لپاره لمن نه ده غوړولې د کوم واده چې تا را سره کړی. ما یوه وړوکې هیله درته راوړه. تا زما سره واده کړی چې په غرناطو کې به ستا نایب یم. آیا زما 2 لوڼې دومره حق هم نه لري چې زما په غیاب کې د خپلې ابرو ساتنه وکړي؟ فردیناند وویل خو هغوی مایکل وژلی، هغه د ملکې خپلوانو. زه ستا په خدمتونو اعتراف کوم، خو د مایکل خدمتونه هم نشم هیرولی. ملکه زابیلا چې د پردې تر شا دا خبرې اورېدلې کوټې ته ورننوتله. ابو داود سر تر پایه زاری او وزر شو. ورته یې وویل
ملکې عالیه په ما رحم وکړه. ملکې د څه ځواب ورکولو نه پرته د پاچا تر څنګ کېناسته. فردیناند وویل ابو داوده که موږ د کلیسا د عزت ساتنه نشو کولی نو زموږ د بریو فایده څه ده؟ ابو داود وویل علي حضرته په دې بریو کې زما هم برخه شته او تر اوسه لا د وروستي بري لپاره زه باید ډېر څه وکړم. ملکې وویل که ته موږ پر دې ویروې چې موږ ستا له مرستې پرته غرناطو نه شو نیولی نو دا ستا اشتباه ده. موږ ستا په لاس یوازې څو ضمیرونه اخیستی دي خو که ته نه وای هم موږ دا کار کولی شوی. تا یوازې معامله کړې ده، قیمت زموږ له خزانو نه ورکړل شوی دی. اوس که ته دا ګواښ کوې چې ته به موږ پرېږدې ولاړ به شې نو واوره چې په غرناطو کې داسې کسان شته چې تر تا ډېر هوښیار او د کار خلک. ابو داود لږ سوچ وکړ، پاچا ته یې وکتل، ویې ویل علي حضرته ښایي زه ستا ټولې هیلې پوره نه کړای شم. امکان لري د غرناطوی د فتحې لپاره ته زما د خدمتونو ضرورت احساس نه کړې، خو تر اوسه یو محاذ شته چې ته به ما ته اړ وې. د سرحدي عقابانو په بڼو کې تر اوسه زور شته. د بدر بن مغیره له مرګ وروسته هم د هغوی په ګړندیتوب او تیزۍ کې کمی رانغی. فردیناند ټکان وخوړ. ابو داود ته یې وکتل، ویې ویل ته پوهېږې چې بدر ژوندی دی، موږ ته دې دوکه راکړې ده. ابو داود وویل تر کومه چې ما ته معلومه ده هغه مړ دی، ما هغه بندي کړ. ابو عبدالله هغه جلاد ته وسپاره، خو که د تقدیر کومې معجزې هغه ژغورلی وي نو زه دا ذمواري اخلم چې ژوندی تاسو ته وسپارم. د دې هدف لپاره زه ډېر لوی خطر قبلوم. که تاسو زما د لوڼو د خلاصون وعده وکړئ زه دې خطر منلو ته چمتو یم. که بدر بن مغیره ژوندی وي نو زه به یې ستاسو په مخ کې حاضر کړم، که هغه ژوندی نه وي نو مرستیال به یې ووژنم او ګډوډي به یې په منځ کې واچوم. زه دا ذمواري اخلم. فردیناند وویل د غرناطوی د پوځ څو تن وزیرانو وویل چې هغه ژوندی دی، خو تا یو ځل هغه ته دوکه ورکړې. موږ له تا سره د څه وعدې کولو نه وړاندې پر دې پوهېدل غواړو چې ستا د کامیابۍ چانس څومره دی. ابو داود وویل علي حضرته زه د ګستاخۍ بخښنه غواړم، دا معامله ده، زما باور دی چې زه کامیابېږم، خو زه تر هغه پورې هیڅ نه وایم تر څو چې ته زما د لوڼو د بخښنې وعده ونه کړې. فردیناند ملکې ته وکتل او بیا یې له لږ سوچ وروسته وویل ابو داوده کښېنه، واوره که ستا پر لوڼو د کلیسا د سپکاوي تور نه وای نو د جان مایکل قتل هیرول اسانه و. بیا به هم موږ ستا د دې کامیابۍ نه وروسته په لوی پادري ستا د لوڼو سزا وبخو. ابو داود وویل علي مقامه تاسو به له دې غلام سره واده کوئ. فردیناند وویل موږ واده کوو چې ستا د لوڼو سزا به معاف کړو، خو که دې دا شرط پوره نه کړای شو بیا یې زموږ په مخ کې مه یادوه. ابو داود وویل علي مقامه زه یې 1 میاشت مهلت غواړم. نن د قمري 5مه نیټه ده، تاسو محکمې ته امر وکړئ چې تر راتلونکې میاشتې تر 4مې پورې سزا وځنډوي. که زه په دې موده کې دننه بریالی بیرته راستون نه شوم نو زما لوڼې د راتلونکې میاشتې 4مې نیټې په ماښام د لمر لوېدو په مهال په سزا ورسوي. زما د غیابت معنا به دا وي چې زه به ژوندی نه یم او په بله دنیا کې به د خپلو لوڼو انتظار کوم. فردیناند وویل زه نن دغه هدایت د لوشه والي ته استوم، خو تر دې وړاندې ته ووایه چې ستا د بري امکانات څه دي. ابو داود وویل بدر بن مغیره زما له مشرې لور ربیعې سره واده کول غوښتل. که هغه ژوندی وي او ما هغه پر دې ډاډه کړی شو چې پاچا سلامت به ستا پخوانی ګناهونه در وبخي نو د ربیعې په خاطر به له ما سره راشي. ملکې او پاچا پر دې خبره باور نه کوه، خو ابو داود چې په سرحدي کلا کې د اوسېدو او له هغې وروسته الهمرا ته د بدر بن مغیره د ورتګ پیښې له ضروري ادلون بدلون سره دوی ته بیان کړې نو تر څه حده یې باور وشو. پاچا وویل که هغه ژوندی نه و نو بیا. ابو داود وویل که هغه ژوندی نه و نو دا به واورئ چې پر ځای ټاکل شوی ووژل شو، یا به دا واورئ چې د دوی یوه ځواکمنه ډله ستاسو سره سولې ته تیاره ده. فردیناند وویل زه په دواړو صورتونو کې ستا د لوڼو د معافي وعده کوم. پر دې سربیره به زه له خپل لوري تا د ډېر لوی انعام حقدار وبولم. که ته په دې ذموارۍ کې کامیاب نه شوې نو نجونو ته به خامخا سزا ورکړی شي. ته باید د سپوږمۍ د 4مې نه لږ تر لږه 2 ورځې وړاندې ځان ما ته راورسوې چې زه د لوشه والي د سزا له عملي کولو نه وژغورلی شم. ابو داود ځواب ورکړ امکان لري چې زه په 2 هفتو کې دننه بیرته راستون شم، خو که زه په څه سبب وځنډېدم هم تاسو ته به د دې میاشتې تر پایه د خپلو کړو وړو رپورټ واستوم. که ضرورت شو نو امکان لري لږ مهلت زیات وغواړم او زما باور دی چې علي حضرت به خپل غلام ته څو ورځې فرصت خامخا ورکړي. خو که د دې میاشتې تر وروستۍ نیټې زما له لوري څه پیغام راونه رسېد نو تاسو وپوهېږئ چې ستا غلام پر تاسو قربان شوی دی. فردیناند وویل ستا د غوښتنې پر رسېدو به تا ته څو شپې نور هم مهلت درکړو. ابو داود ور وړاندې شو، د فردیناند په مخ کې په زنګنونو شو، د هغه لمن یې ښکل کړه او بیا جګ شو. ویې علي حضرته زما د بري لپاره دعا کوئ. بیا ملکې ته وکتل.
ملکې د ته لاس ور اوږد کړ. دی یو ځل بیا په ګونډو شو او د ملکې لاس یې ښکل کړ. جګ شو ویې ویل ملکې عالیه زه پوهېږم چې مایکل ستا خپل و، زه د هغه په مرګ سخت خفه یم. امید دی ستا دا غلام د دې خدمت له ترسره کولو وروسته بیا هم ځان ستاسو د مهربانۍ حقدار ثابت کړي. ملکې وویل زه به په دې ذمهوارۍ کې ستا بریالیتوب د مایکل د وژل کېدو جبران وبولم. موږ له شانه د قبایلو وخت ناوخت یرغلونه پریشانه کوي. لږ ځنډ وروسته ابوداود په یوه ګړندي اس سپورو او د عقاب د درې په لوري چارګام ځخلېد. د ده یوه لوري ته د غرناطوی شاندارې ماڼۍ او بل لوري ته یې د فردیناند د لښکرو خیمې وي. په یوه غونډۍ له ختلو وروسته یې اس ودراوه. لږ ځنډ یې الهمرا ته وکتل او بیا یې د یوه ساړه سویلي په کښلو وویل الهمرا ستا له انګړ نه د لویو پاچاهانو جنازې اوچتې شوې. ما ته وګوره زه د چا د هیلو جنازه یم. زما بېوسي د چا د ښایسته خوبونو تعبیر. ابوداود بیا د فردیناند د پوځ خیمو ته وکتل او په زړه کې و مورخین به دا لیکي چې غرناطوه فردیناند فتح کړه. په تاریخ کې به دا لیکل کېږي چې د فردیناند پوځونه د غرناطوی له پوځونو نه ځواکمن. کاشکې ما له تګ نه وړاندې په یوه ډبره لیکلی وای چې ابوداود نه وای نو مورخینو به د فردیناند د غرناطوی د فاتح په نامه نه یادو. ای اسمان ته ګواه اوسه چې کوم ولس د دښمن فردیناند نشي تباه کولی بلکې خپل ابوداود یې د مرګ کومې ته ورغورځوي. الهمرا خدای پامان غرناطوی الوداع. د ماسخوتن له لمانځه نه وروسته بدر بن مغیره د یوې غرنۍ کلا په یوه کوټه کې له بشیر بن حسن، منصور بن احمد او څو نورو سرخندویو شازلمیو سره ناست. یوه ورځ وړاندې د دوی پوځ له یوې بریالۍ حملې نه بیرته راستون شوی. اوس یې د یوې بلې حملې لپاره پلان جوړو. یو سپایي کوټې ته ورننوت. په ادب یې له سلام وروسته وویل په سرحد کې 4 سپایانو یو تن نیولی او راوستی دی. د دوی په ګمان دغه سړی کوم جاسوس دی. سپایان وایي چې هغه د سرحد د قمندان په مخ کې له څه ویلو نه انکار کړی دی. هغه غواړي چې له مشر سره وګوري. بدر بن مغیره وویل هغه سمدستي بندي وساتئ، سهار یې ماته راولی. سپایي وویل خو هغه هم دا اوس له تاسو سره لیدل غواړي. هغه وایي چې یو مهم خبر یې راوړی. بدر وویل نوم یې څه دی؟ سپایي ورزیاته کړه هغه د خپل نوم له ښودلو نه هم ډډه کوي. هغه وایي چې که لوی سالار را سره نه ویني نو بشیر بن حسن ته مې ورولئ. بدر په لږ سوچ کې شو ویل دا به څوک وي؟ ښه ده رایه وله. لږ ځنډ وروسته سپایي ابوداود کوټې ته وروست. بدر او د هغه ملګرو څو شیبې هغه ته د غوسې پر ځای پر حیرت او پریشانۍ کتل. ابوداود تر اوسه پر دې باوري نه و چې بدر رښتیا ژوندی دی. هغه له ویرې نه په ډک نظر څو ځلې بدر ته سترګې ور واړولې. ویې تاسو به زما په راتلو حیران شوي یاست خو زه راغلم. بدر بن مغیره وویل آیا تا له خپل جرأت نه څه زیات کار نه دی اخیستی؟ ابوداود وویل پوهېږم چې زه د ډېرې بدې سزا حقدار یم، خو ما چې ځان ته کومه سزا تجویز کړې ښایي هغه تاسو هم راته ونه ټاکئ. خو تر دې وړاندې زه څه ویل غواړم. بدر وویل ته دا ویل غواړې چې د فردیناند پوځونه ډېر زیات دي او تاسو وسلې کېږدئ؟ ابوداود وویل نه، زه تاسو ته دا ویل غواړم چې د لوشه محکمې ربیعې ونجیلا ته د ژوندۍ سزولو سزا ورکوي. که تاسو وغواړئ هغه ژغورلی شئ. بدر بن مغیره او بشیر بن حسن کله یو بل ته او کله ابوداود ته کتل. د هغوی کتو داسې ویل چې ابوداود درواغ وایي. دا هغوی ته د ده کوم نوی دام دی. خو د دوی د زړونو درزا ویل چې که دا خبرې رښتیا وي نو ابوداود د دوی په نظر د نړۍ ډېر ذلیل او پست انسان. خو د دې باور سره سره چې دا ټول به دروغ وي د ربیعې ونجیلا د ژوندۍ سوځېدلو تصور کافي و چې دوی ډېر پرې اندېښمن او پریشانه شي. ابوداود بیا وویل زه پوهېږم چې تاسو به باور ونه کړئ. تاسو پر دې حق بجانب یاست چې ما ته دوکهباز، فریبکار او غدار ووایي. خو ته او بشیر چې څومره ما پیژنئ تر دې څو چنده زیات ربیعه ونجیلا پیژنئ. ربیعه له پخوا مسلمانه وه او اوس انجیلا هم مسلمانه شوې ده. تاسو پوهېږئ چې د دوی په زړونو کې ښځینه حیا او غیرت ده. زه تاسو ته د دې ویلو لپاره راغلی یم چې د فردیناند یو افسر د دوی د عزت لوټولو هڅه وکړه او دوی هغه منصبدار ووژه. محکمې پر ربیعې د قتل دعوه دایره کړه او د مرګ فیصله یې پرې وکړه. خو د پریکړې د اعلان په ورځ ناڅاپه انجیلا محکمې ته ورغلې. دا اعتراف یې وکړ چې د فردیناند د خاص پوځي سالار د وژلو اصلي جرم د دې دی. دې دا هم ویل چې مسلمانه شوې ده. پر دې علاوه دوی د کلیسا او محکمې سپکاوی هم کړی.
او د حکومت پر خلاف توندې خبرې کړې دي. محکمې پر ربیع د جادوګرې تور ولګوه او دا یې د کلیسا او حکومت دښمنه وبلله. پر انجیلا هم له حکومت نه د بغاوت، له دین نه د وتلو او د کلیسا د توهین تورونو په وجه د ژوندۍ سزولو حکم شوی. بدر بن مغیره وویل کله؟ ابو داود پریشانه شو، ځواب یې ورکړ د دې پوښتنې د ځواب لپاره زه د مناسبو موقع په لټه کې وم. بدر خپلو ملګرو ته وکتل، ویې ویل د بشیر او منصور نه پرته نور ټول تللی شئ. کله چې هغوی له کوټې نه ووتل، بدر وویل ابو داوده، مومن له یوه سوري 2 ځله نشي چیچل کېدی. که د لوشه کار په اسمانونو کې نه وای نو باور وکړه چې زما سړي به په 1 هفته کې ټول احوال راته راوړي. دا ځکه درته وایم چې که ته زموږ د دوکې په نیت راغلی وې نو له خپل انجام نه دې مه غافله کېږه. ابو داود ځواب ورکړ زه دا مشوره نه درکوم چې ته باید څه وکړې. زما د تیرو کړو ورو په سبب ته زما هر څه ته په بدګمانۍ حق په جانب یې. ته به دا سوچ کوې چې دا ځل به ما د الحمرا پر ځای په لوشه کې غرغره درته تیاره کړې وي. خو د لمر ختلو نه مخکې به زه دا ثابته کړم چې د ربیع و انجیلا په باب ما څه ویلي رښتیا دي. ما تاسو تر سهاره بندي وساتئ. سهار به زه خپل لیکلی بیان درته وړاندې کړم. زه غواړم چې په بند کې د لیکلو اجازه راکړئ. بشیر وویل ته موږ ته د ماما جوړېدو هڅه مه کوه. که ستا د ژبې جادو مات شوي نو ستا لیکل به هم موږ ونه غولولی شي. موږ به له لوشه نه ستا د هرې خبرې تصدیق وکړو. تا د بدر پوښتنې ته ځواب ورنه کړ. دوی ته به کله سزا ورکول کیږي؟ ابو داود وویل دوی ته به د سپوږمکۍ د راتلونکې میاشتې په 4مه نیټه د لمر لوېدو نه وروسته سزا ورکول کیږي. منصور وویل ته دا غواړې چې موږ په هغه ورځ پر لوشه حمله وکړو؟ موږ به د فردیناند دا هیله هم پوره کړې وای، خو افسوس چې لوشه لږ لرې ده. تاسې په پوځي معاملو کې زموږ د هوښیارۍ په باب غلط اټکل کړی. که هغه د سرحد په نږدې کوم ځای کې د فریب کوم دام غوړولی وای نو امکان لري چې موږ د دوی دا هیله منلې وای. خو اوس که موږ دوکې خوړلو ته تیار نه وو نو د هغه سړي په حال ماتم پکار دی چې د دام غوړولو په وخت دا سوچ نه کوه چې شاهین ړوند نه دی. بدر وویل ابو داوده، فرض کړه چې محکمې ربیع و انجیلا ته سزا ورکړې. ته پوهیږي چې زه په دې خبره څه وړ باور کولی شم چې موږ ته پر لوشه د حملې د تشویقولو لپاره چې کوم دام غوړول شوی دی په دې کې تا له حکومت او محکمې سره مرسته نه ده کړې. زه پر دې ولې سوچ ونه کړم چې دا ټول یوه لوبه ده. حکومت ستا په خوښه هغوی نیولي دي او محکمې ستا په خوښه پر هغوی مقدمه چلولې او پر لوشه کې به د راتلونکې میاشتې تر 4مې پورې زموږ لار څاري. کیدای شي په هغه ورځ یو څه داسې بندوبست هم وشي لکه رښتیا چې څوک سوځول کېږي او ته به د خپلو لوڼو د سوځېدو په وړاندې په درېدو هم د شرم احساس نه کوې. خو چې کله زموږ له راتګ نه مایوس شي نو خپل غوړېدلی اجال به بیرته ټول کړې. کاش کې په تا کې لږ انسانیت وای او خپلې لوڼې دې د لوشه د اوسېدونکو په وړاندې نه وای مسخره کړي. په یاد ولره په راتلونکې 4مه نیټه به زما سړي په لوشه کې وي. دوی به د دې لوبې تر پایه هلته وي او کله چې ما ته دا خبر را ورسیږي چې ربیع و انجیلا د ډرامې له غرغرې نه راکوزې شوې او خپل کور ته ورسېدې نو تا به په غرغره راځړم. تر هماغه وخته به ته زما سره بندي وي. ته د دې نوې ګناه نه پرته هم د لویې سزا غواړي. خو زه بیا هم په دې شرط ستا پرېښودو ته تیار یم چې ما ته د دې دام ټول تفصیل ووایي. زه دا نه خوښوم چې د لوشه ولس ستا د لوړو ننداره کوي. ابو داود ځواب ورکړ که په موجوده حالاتو کې ما ته ځان څه ارزښت درلودی نو دلته به نه راتله. ما د خپلې لیکنې د وړاندې کولو لپاره تر سهاره فرصت غوښتی. سمدستي چې ما څه ویلي دي همغه بس بول. بدر وویل زه ستا غوښتنه نه ردوم خو زه باور لرم چې ستا لیکنه به ستا تر ژبې زیات اغیزه ونه لري. بدر بن مغیره لاسونه وپړکول. یو سپایي دننه ورغی. بدر وویل دی بوځئ په یوه ساتلې کوټه کې د استوګنځي بندوبست وکړئ. د خوراک څښاک او خوب خیال یې ساتئ. د لیکلو سهولت ورته برابر کړئ خو په څارنه کې غفلت مه کوئ. دا یې وویل. بیا ابو داود ته مخ ور واړه. تا ته هم دا هدایت کوو چې له دې ځایه د تېښتې هڅه بې ګټې ده. ابو داود له څه ځواب ورکولو پرته له سپایي سره ووت. په دروازه کې 4 توره ایستلي نور سپایان هم ورسره ملګري شول. تر لږ ځنډه بشیر، بدر او منصور چوپ یو بل ته کتل. بدر د اندېښنې په حالت کې اوچت شو او د کړکۍ مخې ته ودرېد. بهر څه یې وکتل او له خپل زړه نه یې وپوښتل آیا دا امکان لري؟ آیا داسې کیدای شي؟ خپل ضمیر ته د زرګونو ځله ډاډ ورکولو سره سره په اور کې د ربیع د سوځېدو تصور پرې لړزه راوستل. د زړه د رضا یې ویل له ربیع نه دا لرې نه ده. ربیع د خپل ابرو د ساتنې په خاطر تر ځان تېرېدلی شي. دا خو ورته اسانه ده چې یو پوځي افسر ووژني. د هغې له اسلام سره مینه ده. هغه په هر څومره لویه محکمه کې د حق د غږ اوچتولو جرأت لري. مګر نه ابو داود دوکهباز او مکار دی. د هر څه یوه دوکه ده. منصور جګ شو ورغی.
د بدر په اوږه لاس ورکېښود ویې ویل بدره که دا خبره رښتیا وي نو په دې باید ډاډه وې چې د لوشه یو دیوال هم زموږ لاره نشي بندولی. بدر ناڅاپه مخ ور واړوه ورته ویې ویل په لوشه کې د 2 نجونو ژوند په غرناڅو کې د لکونو نجونو له ژوند نه ارزښتناک نه دی. هغو غازیانو د ټول قوم بار په خپل اوږو اخیستی. زه به د خپلې اوږې بار د دوی په اوږو ور ونه غورځوم. دا معامله به یوازې زما او بشیر تر ذات پورې محدوده وي. دواړو بشیر ته وکتل، هغه جګ شو ودرېد. د هغه له څېرې نه د خیالونو اټکل نه کېده. په څېره کې د هغه توپان اغېزې نه ښکارېدې چې د ده په زړه کې یې څپې وهي. لږ ځنډ د یوه لوی کمر په څېر درېدلی. بیا یې وویل زه ټپیان ګورم او بهر څه و. لږ ځنډ وروسته منصور بدر ته وکتل، ویې ویل که ابو داود ته په دې قانع کړی وي چې د ده خبره صحیح ده نو په لوشه به زموږ حمله ډېرې ښې نتیجې ولري. اوس هم زموږ په مخ کې همدا مسله ده چې د فردیناند پام 2 محاذونو ته واوړو. درنو قدرمنو او زړه سره نږدې اورېدونکو، ورسره جوخت د شاهین داستان درنو مینهوالو. د شاهین داستان 25مه برخه هم دومره وه. هیله ده د خوښې او د پام وړ مو ګرځېدلې وي. سبا چې یو ځل بیا زه محمد رسول نظري د شاهین داستان په 25مه برخه کې ستاسې درنه او قدرمن حضور ته در حاضرېږم. تر هغې تاسې په متعال رب سپارم، هر چیرې چې یاست ښاد، آباد، سرلوړي او سوکاله اوسئ. د الله په امان.